السلام علیکم خیبر نیوز سره زیم صدف افتخار وړاندې کوم سر خبرونه. مشال خان وجن نه پس مردان عبدالولی خان یونیورسٹی سلوی خروز پس کلاو شوی ولی گارڈن کیمپس سر دے دما بندے یونیورسٹی انتظامیہ بای چی پنزویشت ممائی باگ کیمپس کلاو خلی شی یونیورسٹی کے در سیکیورٹی سخت انتظامات شوی دی مردان عبدالولی خان یونیورسٹی ہاسٹل کی پولیس سرچ آپریشن کرے مختلف کمرونا وسلو منشیات برامت شوی ڈی پی او مردان بای چی وسلے کے درے تمانچے لرس میگزینز دعا एमएस जीन्स और कार्टून शामिल दी दहंगूटल तहसील के नामालूम कसान और डजो की यो उस्ताद सहाकर से दलो यो जोबल शिवे दे जोबल शिवे कस इलाज लपार अस्पताल तो मुंतकिल द चमन बाप दोस्ता गेट फातिल समोरस हम हर किस्म तक रातक लपार बंद शुमारिया तो महक मवाच लुकमान कली जहांगीर कली के सख्त सिक्योरिटी के मर्दम शुमारी जारी दो नन मुकम्मल कृषि लपा का गान हुकाम आला पाई इजलास तो हम नन काबल की पैनमा केस जे आई टी पाड़ा खसूसी बेंच नन समाप्त कभी चिपके व जे आई टी तैयार शिविर रिपोर्ट जायजा हस्तरीशी समाप्त के बल जे आई टी पाड़ा दो हफ्तों इंक्वायरी रिपोर्ट बेंच का उड़ानी कवि وزیر اعظم نواز شریف ویلے چ پاکستان دا ترہگر خلاف جنگ کے ڈیرا درن قربانی ورکڑے ولی انسانی زیانوں مالی نقصانات ادبی عزم نور مضبوط کرے دے ریاض کانفرنس تا امریکائی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ویلے چ امریکہ بخفل طرز معاشرت پر بل حیبات چرہا مسلط نکڑی دا چ دا امن پا خاطر مد ترہگر او انتہا پسند خاتمہ اولین ترجیح دا بہاچی وگڑے عظما دا پاکستانی طاہر سرہ باد معاملہ عظما وکیل عدالت کے رپورٹ وړاندې کړی زیاته کړی ده چې د عظما د لور د بیمارۍ په وجه د هغه ته هند لو اجازت ورکړی شي د قومی کرکټ ټیم چیف سلیکٹر انضمام الحق ویلي چې فټنس ټیسټ فیل کولو نه په وجه باندې عمر اکمل واپسی غوښتي شوې او ټیم مینجمنټ د هر سیریز نه وړاندې فټنس ٹیسٹ اخلي او موسمیات محکمے راتوں کے دو لس کینٹوں کے رخیب پختونخوا پشمول تو مرک زینے برقو کے تیز ہوا گانوں پڑک پڑک سرد باران امکان سرگند کڑے بلے زیاد تر سیموں کے با موسم بوچ پی مشال خان وجن نپس مردان عبدالولی خان یونیورسٹی سلویخ تو روز پس کلاو شوی یونیورسٹی کے دا سیکیورٹی سخت انتظامات پور تکڑی شوی دی طالب علمانو تر مکمل چیکنگ گروستو یونیورسٹی تلت لو اجازت ورکڑی شوی تفصیل محمد عارف پدی رپورٹ کے د اپریل په 14 منیټه د عبدالولی خان پونتون کې یو ناوړه پیښه مخې ته راغلی وه چې له وجې یې عبدالولی خان پونتون بند کړی شو د یو څلوېښت ورځو نه پس نن یو وارې بیا عبدالولی خان پونتون کلاو کړی شو د عبدالولی خان پرو وایس چانسلر ډاکټر جانزیب خان خلیل په باقاعده توګه د یونیورسٹی پرانسته وکړه په دې موقع رجسٹرار او نور ذمهوار سټاف هم موجود وو پرو وایس چانسلر کلاسونو ته لاړل او طالب علمانو سره لیده کاته وکړو په دې موقع طالب علمانو ډېر د خوشحالۍ څرګندونه وکړه او نیک جذبات یې هم وړاندې کړل په دې موقع طالب علمانو خپلو خبرو کې خبر نیوز ته صدارنګ وویل ان شاء الله هماري ټیچرز به بہت زیاده سپیر فروټ نه هماري سټوډنټس به بہت زیاده مونږ د وی سی او د الله تعالی او د ټول ایڈمنسټریشن ډیر شکر گزار یو ځکه چې یونیورسيټي اوپن شو واپس او کلاسونه لا وړه خو په دغه سره راغلي دي نو ډیر زیات شکریا ادا کوم د پونتون کولاوې دو باندې طالب علمانو سره سره انتظامیه هم ډیر زیات خوشاله دي پرو وایس چانسلر ډاکټر جانزیب خلیل په دې موقع خپل خبرو کې صدارنګ وویل چې زموږ د بچو ان شاء الله دا کم وخت ځای شو نو هغه ان شاء الله یونیورسيټي بیا کولاو شو او په هغه باندې مونږ یو پلان کړی دی چې د دې کوم وخت ځای شو نو ان شاء الله هغه وخت په ورته پوره کوم موږ ډبل کریډیټ اور سره او دین علاوه کدی دا کورسز پوره نشو نو چټیان کې به ان شاء الله یو میاش لګو او دی برازي او د دې دا سیمستر به ان شاء الله بچ کوم موږ په 19 باندې په بی کیمپس کولو شو دی او په 22 باندې پونیر چترال او دغه کیمپسز کولو شو دی تیمرګرا لا فلال هغه ځکه موږ ته ډیسټریکټ منیجمنت دا ویلو چې 24 پورې موږ سنسس کو هغه
سنسز نه چې فارش شونه بیا به مونږ کولا ونه هغه خپل میکانیزم با ډیسټریکټ منیجمنت سره جوړه ته پونتون کولاوې دو په دې موقع باندې د سکیورټي سخت انتظامات هم شیو د عبدالرحمن پونتون یو ور بیا خپل جوړ حالت راوستلو لپاره ډیر کوششونه کولې شي چې مقصد یې عبدالرحمن پونتون پاړه کم سوالونه پورته کړې شوې دي دا غي ختمول دي یو سلویخ ورځې پس عبدالی خان پوهنتون پنځه کیمپسز کلو کړی شو او راتلونکې سورت به عبدالی خان ټول یونیورسٹی کلو کړی شي چې په د سټوډنټانو ډیر لوی د خوشحاله اظهار کوي د کیمرامین کامران دورانی سره محمد عارف خیبر نیوز مردان مردان عبدالولی خان یونیورسٹی ہاسٹلوں کے پولیس سرچ آپریشن کرے وسلو منشیات یہ برآمد کری ڈی پی او مردان مطابق یونیورسٹی کے دا ہاسٹلوں مختلف کمروں نے دو ایس ایم جیز سلور تماچے لس میگزینز اور منشیات برآمد شوی دی آپریشن دوران آئس شیشا اور دو سو گرام چرس اور نور نشے سیزنا برآمد شوی دی پولیس وائے چے ہاسٹل کمرو طالب علمان پلٹے نے پیل کرے شوی چے وسلہ دا چاپ کمروں کے پرتوا اور حقوی خلاف پر مقدمے ہم درج کبلی شی چمن باب دوستی گیٹ پاتل لسم اور اس ہم دہار قسمہ تگ را تگ لپار بند دے دے چمن پولی سر تڑلے علاقوں کے مردم شمارے عمل جاری دے دے پاک افغان حکام آلہ پائی اجلاس بنن کابل کی گی نور تفصیلات کا خپل ہمکار عبد المتین چکزئی عبد المتین چکزئی تازہ ترین تفصیلات سری جی بالکل صدف چزمر د پاک افغان پل بابی دوستی دروازه نن په اتلسم ورځن د هر قسم تاګ راتګ او د تجارت په سلسله کې بنده ولاړه ده که د پل یو سایډ او بل سایډ ته کې چې کم تجاران دي یا کم مسافر دي چې په هغه کې زنانې پکښې دي د افغانستان د سیمې سو پاکستان سیمې کوټ ته د علاج لپاره راځي هغه د دغه پاک افغان پل د دروازې انتظار کوي چې دا دروازه به کله کلابېږي ولې روژه مبارک را روانه ده چې اوس را روانه په هفته کې نن روژه مبارکی سلسله شروع کیږي خو زموږ په تجارتي ښار چمن کې چې تی ویني ګڼه ګڼه ډیره زیاته سوې ده چې کمی کډې سي وي یا کم خلک به کور سي ولو د پاک افغان د پولیس کم خلک لري ولو هغه پر ته خپل کورو ته راورسېدو د دې سره چې کم د پاک افغان د پولیس سره چې کم کلی دی کلی لوکمان کلی جانګیر په هغه کې هغه د مردم شماري سلسله تیر شپې سره مکمل اسوله چې هغه کې تقریبا په دواړو کلو کې در 500 سو زیات کورو ادراج و چې هغه انټر سول هغه کم کورونه چې دا غو مردم شماري مکمل اسول او بل خو ته چې کم عدالت خلک به کورسي ول هغه ټول خپل کورو ته برته راورسېدل خو د پاک افغان د پولیس سره که د پولیس یو سیډ او بل سیډ ته کې چې کم تجارت کړي یا کم کاروبار به کړي هغه کاروبار هغه تجارت نن پاتلسم ورځ باندې موتل دی خو چونکی چې نن ذریعہ دا چې د پاکستان او د افغانستان پر وړه سطح اعلی سطح کم اجلاس دی هغه به نن په کابل کې کېدونکي دي چې په کابل کې کم اجلاس وسو بیا به د دې پاک افغان د پولې کم ریزلټ راوځي چې یا د پاک افغان پل په دوستۍ دروازه به کلاویږي که به هغه رقم بنده ساتل کېږي خو دا وخت د پاک افغان پر پل باندې که افغان ترانزټ کې که نیټو سپلایي کې که د تجارانو هغه ټرکان دا وخت پر پل باندې پر مختلفو هوټلانو باندې ولاړ دي چې هغه کې د تجارانو خوراکي سامانونه دي نن په اتلسم ورځ چې هغه هم په خرابېدو مخ روان دي د دې سره چې کوم د ټرکانو ډرایوران دي که هغه د افغان ترانزټ کې که د تجارانو کوم مالونه کې پکښې دي هغه ټرکانو ډرایوران د پاکستان د مختلفو علاقو څخه دي که خیبر پښتونخوا کې که سند کې که پنجاب کې د دې سره غلي دي ډرایوران دا وایي چې دلته روژه مبارکه راغله او موږ ته دلته خرچې راخلاصې شوې دي نو کوټې والا زموږ ټلیفون پورته کوي نو کوټې والا پر موږ باندې پوښتنه کوي موږ وکوڅه خو دلته موږ د یو شمېر ستونزې سره مخامخ خو دوی د دواړو ګورمنټ سره دا مطالبه وکړه چې د پاک افغان پوله دې راکولاو کې ولې روژه مبارکه را روانه د موږ دلته مسافر خو دلته موږ ته خرچې راخلاصې شوې دي جی صدب جی بالکل اس په هنګو ته ځو هنګو ټل تحصیل کې نامعلومه کسانو ډز کړي ډز کې یو استاد په حق رسیدل یو جوبل شوی استاد علاج لپاره هسپتال ته منتقل کړي شوی هنګو نه تاسو له بریکینګ نیوز درکو ټل تحصیل کې نامعلومه کسانو طرفه ډز شوی دی په دغه ډز کې یو استاد په حق رسیدل یو جوبل شوی استاد په فوري توګه باندې علاج په غرض باندې هسپتال ته منتقل کړي شوی خپل همکار فضل کریم نو مزید تفصيلات اخلو فضل کریم کسان څوک په کوم ځای کې دا ډز شوی چې پکې استادان په نخښه کړی شي
بالکل صدف دغه پیخه هنګو تحصیل د لن سیمه کې شوې ده چې د کمی په حق له تحصیل تل پولیسو وینا ده چې د سرکاري سکول په دوه استادانو ډزې شوې دي. کمی کې چې یو استاد اسحاق په حق رسېدلی دی ولې بل سعید نومي استاد پکې سخت ژوبل شوی دی. پولیسو ابتدایي رپورټ کې ویلي وو چې ډزې نامعلومه ملزمانو کړې دي خو ولې وروسته د پلټن وروسته معلومه شوه چې د دوی زړه دښمني وه او د دغې دښمنۍ له وجې په دوی باندې دویم فریق ډزې کړې دي چې د ډزو سره یو پکې په حق رسېدلی او یو څخ یو بل شوی دی. یو بل شوی تن یې د علاج او معالجې لپاره تل هسپتال ته وړی دی چېرته چې د هغوی علاج روان دی. بلخوا پولیسو وینا ده چې د ملزمانو نیولو لپاره پلټنې پیل کړې شوې دي. هغه سیمه په ولکه کې اخیستې شوې ده او د دوی تلاش روان دی. جی صدفه ډېره مننه فضل کریم. تفصیلات را کول تاسو هنګوټل تحصیل کې نامعلومه تلانو له طرفه ډزې شوې چې پکې دوه استادان په نخه کړې شوې دي. یو استاد په حق رسېدلی بل په جوبل حالت کې په فوري توګه باندې هسپتال ته رسول شوی دی. بلیٹن کے نور خبروں ہمشتاخلو یوڑ کی شام دھما خیبر نیوز سرو سے. سپریم کورٹ کے پینما جے آئی ٹی دے پیش رفت پاڑا سماعت نت کی گئی چپکے خصوصی بینچ جے آئی ٹی تیار کرے شیو رپورٹ جاج پاخری دے حوالے سر تفصیل را کری زمون ہمکار ازور خان عسکری. عسکری سماعت پر سو وقت کی گئی سر تفصیلات لرائی. مننه صدف د جی آئی ٹی چکم جوړ کړل شوی دی د پاناما چکم کیس او د هغې د پلټنو لپاره د هغې نن چې کومه دی نو پنځلس ورځې د پوره شول دی کوم چې دغه جی آئی ٹی لګیا دی پلټنې کوي د سپریم کورټ او پاکستان په هدایاتو په رڼا کې د دغې دپاره چې سپریم کورټ کم خصوصي بینچ چې کوم دی جوړ کړی و نو هغه خصوصي بینچ به نن په یوه بجې باندې د دې مقدمې چې دی د هغې به سماعت کوي. سماعت به دوران دا به درې کسیزه بینچ کم چې د دې مقدمې لپاره په خصوصي توګه باندې جوړ کړل شوی دی او د دې جی آئی ٹی چې کم مشر دی واجد ضیا هغه به د دې تیرو دوو هفتو چې کم رپورټ ته یعنی تر دې پورې چې هغوی څومره تحقیقات کړي دي د هغې رپورټ چې کومه دی نو هغه به دلته کې سپریم کورټ دغې خصوصي بینچ چې کم دی هغې ته به وړاندې کوي. په دې حوالے سره دا هم ویلې کېږي چې نن به د دې مقدمې چې کم سماعت کیږي نو د تحریک انصاف مشر عمران خان چې کوم دی هغه به هم نن دلته کې عدالت ته به راځي او په خپله باندې به دلته کې موجود وي. د دې تر څنګه له د جی آئی ٹی چې کوم غونډه ده هغه هم په جوډیشل اکیډمۍ کې روانه ده. درنګ سات له به د هغوی مشر چې کوم دی د جی آئی ٹی هغه به سپریم کورټ ته راځي او دې خصوصي بیچ ته به د دې دوو هفتو په اړه باندې تر دې دمه پورې چې څومره هغوی تحقیق کړی دی تر څو پورې چې هغوی کوم دغه تیار کړی دي تحقیقات کړی دي یا مختلف چې کوم ذرایونه کاغذات وغیرہ اغیستې دي هغه ټول ثبوتونه او د هغه ټول رپورټ چې کوم دی هغه به په سپریم کورټ کې جمع کړي ده. هغه نو وروسته به عدالت د دغه یعنی کوم خصوصي بینچ دی هغه به سماعت کوي او بیا به نور احکامات چې کوم دی هغه به د جی آئی ٹی تاسو دغه خصوصي بینچ ورکوي چې آئنده لپاره به هغوی یعنی راتلونکي وخت کې به هغوی خپل تحقیقات په کم ډګر باندې بوزي. ورسره که جی آئی ٹی څه سوالونه د دې خصوصي بینچ مخې ته کېدي نو د هغې سوالونو جوابونه یعنی د هغې سوالونو په رڼا کې به عدالت چې کومه دی نو هغوی ته هدایات یا لاحې عمل به ورته هم ورکوي چې یاره په دې خطوطو باندې تاسو دغه چې کوم دی تحقیقات چې دی هغه کولی شئ. صدف ډېر مننه ناصر خان عسکري تاسو تفصیلات را کول. اوس په خبره کو د رحمان ملک مشرې کې د سینټ قائما داخله کمیټې غونډه شوې چې په کې کلبوشن جاده په معاملې باندې غور شوې د حواله سر تفصیلات کوي خپل همکار عظیم صدیقي. عظیم صدیقي سر تفصیلات لري تاسو. صدر دا غونډه په حال روانه ده. رحمان ملک مشرې کې لګا شیبه مخکې دا شروع شو او نن مهمه اهمه خبره ده دا چې سیکرټری داخله تا دلی شوی او چې تخ خصوصي بلنه باندې باندې نن کمیټې کې ګډون کې او کمیټې تب وې چې کلبوشن یادې اٹارنی جنرل بلې نو تلې چې کم وکیل آل تو خرم قریشی اغه سب پوزیشنو چې خلق دا وای چې مونږ اغه نه مطمئن نه یو دې حواله ستا درنگ سات تب بریفنگ ور کئی سیکرٹری داخلہ فی الحال کی تشریح دی آخری حوالے سرا صدف کمیٹے تا نن دعوے دی شوی دی کہ بلوچستان او فاٹا کے چکم لیبیز دی آغا آگے کے داغیز خلق ندی دا بہر خلق دی مختلف سینیٹرانو دعوے دی
چه پرنٹیر کې فاټا کې کوم لیویز دا فاټا لیویز پینځه ویش ورځې هغه په چټه باندې پینځه ورځې کار کوي افسرانو ته پیسې ورکړي او افسرانو مرزه سرا هغه په چټه باندې او دې سرا دا فاټا امن چې دی هغه ډیر زیات خطر کې دی پراپرٹی باندې چې کومه قبضه کیږي دا هغه بل نن دی اوزن ډولو او رحمان ملک داوی دی دی چ غیر قانونی قبضے چ خلق پس مکو باندے کئی ہاؤسنگ سکمون دا پارا آغا پیسا منی لانڈرنگ او ملک خلاف ترہاگرے کے استعمالی گی ددے پکار دے دے دا پارا ددے مخنوی پکار دے دے سرا سرا نن کمیٹے کیو دیر اہم خبردار آغلی دا کہ فرنٹیر کانسٹیبلری کمچے صوبہ خیبر پختونخوا کے دا فرنٹیر کور بلوچستان نور چکم اداری دی آگے تا چکم بجٹ ملاوی گی وزارت داخلہ تا چکم بجٹ ملاوی گی آگے نا پیر دو کالنا حکومت یو حکم نافذ کر دے چی سونا پیسے بھئی آگے نا یو فیصد دی سیکیورٹی ڈویژن چکم جوڑ شوے دے دے وقت آگے تا باور کئی سی پیک تا پارن رحمان ملک ویلی دی دا خیرات مختول دی دا غیر آئینی غیر قانونی اقدام دے پارلیمان نہ تاسو اجازت نہ دغشتے سی پیک سیکیورٹی دا پارا تاسو ترقیاتی بجٹ نہ پیسے بلے دا بلے اباسے نو دے وقت دا کمیٹے اہم گلا روان دا او کلبوشن یادے او حوالے سر درنگ سات تر سیکٹی داخل بریفنگ ور گئی سر درمن نازیم صدیقی تفصیلات لپارا مهم خبر بوستا صدر کو خیبر ایجنسی تیرا اکا خیل کے ریموٹ کنٹرول بمی چاو دن شوی چاو دن کے پینزو تنانو دا پہک رسی دو اطلاعاتی سیکیورٹی ذرائع والا طرف دا ویلی شوی چی چاو دن دا امن کمیٹی گارڈ سر نزدے شوی دا خیبر ایجنسی تیرا اکا خیل کے ریموٹ کنٹرول بمی چاو دن شوی دا چاو دن کے دا پینزو کسانو پہک رسی دو اطلاعاتی مزید تفصیلات لمحر وزیر آپ تکڑے خپل ہمکار فاروق افریدی سر فاروق سر تازہ ترین تفصیلات لرئی سمر جوب لوڑے دلے چاو دن کے تاستوی خیبر جنسے تیرا کا خیل کے ریموٹ کنٹرول بمی چودن شوی چودن کے پینزو کسانو پا حق رسی دو اطلاعات تی چودن دا امن کمیٹی گاڑی سر نزدے شوی دا خپل ہمکار فاروق افریدی نبا مزید تفصیلات اخلو فاروق سمر جو بے اوڑے دلے دست تفصیلات لرئی جی دے خیبر ایجنسی بوڑا تیرو دا کو خیلو سیما کے چکم بمی چودن شوی دا دا دے کومی شرشتے گوڑا و دا مکامل توگا بوندے تا بوشوارا پا دا کے چکم پینځتا نه دی هغه د ټاکې سره مړ شوی دی د اغزو چې کومه ذرایع دو هغه دا ویایي چې په دا کې د دوو خوصادورو اطلو هم دو خو چې کومه د پولیټیکل انتظامیې د تیروس را د بار بار رابطې کوشش باوجود دا تصدیق پکې ونه شو خو چې کوم پینځه کسان دي د هغو تعلق دی علاقې چې کوم زوی خلک دي قومي شرشتې د علاقې دپوره جوړې شوې وې په دغه باندې چې د کله نه وسلولې ډلې دغه نه تللې وې نو د علاقې خدمت په مکمله توګه باندې قومي شرشتو کولو کما چې د کومي شریشتو لا بمی چې ودنه وشول او کم پنځه تنه په کېمر شوی دي نو د الوکې چې کم د کوخلو زوی خلک چې هغه د ویای چې په دغه دوا کا څخه صدور هم دي خو پولیټیکل انتظامی دغه تصدیق نه کوي جی نا فاروق افریدی تفصیلات را پاره وزیر اعظم نواز شریف ویلی چې پاکستان د ترهګرۍ خلاف بے شمیره قربانۍ ورکړي ولې دې جنگ کې د ځاني او مالی قربانو باوجود زموږ اعظم نور هم مضبوط شوی دی وزیر اعظم نواز شریف ویلی چې پاکستان د ترهګرۍ خلاف بے شمیره قربانۍ ورکړي ولې دې جنگ کې د ځاني او مالی قربانو باوجود موږ اعظم نور هم مضبوط شوی خارجه دفتر لخوا جاری شوی بیانیه کې ویلی شوی چې د سعودي عرب سر خار ریاض کې وزیر اعظم نواز شریف عرب امریکن سمیت کې ګډون کړي او هلته یې د سعودي فرمانروا شاه سلمان عبدالعزیز او امریکایي صدر ډونالډ ټرمپ ترڅنګ د مختلفو اسلامي هیوادونو مشرانو سره ملاقاتونه کړي او ورسره یې په مختلفو امورو د خیالاتو بدلون کړي دي د خارجه دفتر بیانیه کې مخکې وایي چې د مختلفو ملاقاتونو پر مهال وزیر اعظم نواز شریف د ترخاګرۍ خلاف جنگ کې د پاکستان د کوششونو او قربانو څخه هم عالمی مشران خبر کړي دي خارجه دفتر د وزیر اعظم نواز شریف په حواله وایي چې د ترخاګرۍ خلاف جنگ کې پاکستان بې شمیره قربانۍ ورکړي او د ځاني او مالی زیان په صورت کې لوی قیمت ادا کړي دي د وزیر اعظم وینا وه چې د ترخاګرۍ خلاف جنگ دوران په زرګونو شمیر عام وګړي
او سیکورٹی اهلکاران شهیدان او جوبل شوی ولی د قربانو با وجود د پاکستان عزم نور هم مضبوط شوی. وزیر اعظم مخکی اویل چې د یو شمیر نورو هیوادونو پرنګ پاکستان هم د ترخګرې ختمې لپاره ګمونه پورته کړي او د دې نسوریې په بادرې سره مقابله کړي چې له مخې یې د ترخګرې پیښو کې تر ډېره حده پورې کمی راغلی. وزیر اعظم نواز شریف اویل چې پاک فوج د ترخګرې خلاف موثر عملیات کړي او مطلوبه نتیجه یې ترلاسه کړي، کوم چې د ترخګرۍ خلاف کوششونو کې د سیاسي او قومي اتفاق یو مثال دی. ترخګرۍ انتها پسندۍ ختمولو لپاره 55 هیوادونه چمتو ریاض کې نړیوال مرکز پرانیست کړی شوی. د سوره کې ډونالډ ټرمپ او وزیر اعظم نواز شریف په شمول 55 ملکونو مشرانو ګډون کړی. رپورټونو مطابق د ترخګرۍ انتها پسندۍ ختمولو لپاره امریکا، سعودي عرب، پاکستان په شمول 55 ملکونه چمتو شوي. سعودي فرمانروا شاه سلمان بن عبدالعزیز او امریکا صدر ډونالډ ټرمپ ریاض کې نړیوال سینټر پرانیست کړی. افتتاحي د سوره کې وزیر اعظم نواز شریف او افغان صدر اشرف غنی په شمول 55 ملکونو مشرانو شرکت کړي. دستور کې انتها پسندۍ خلاف گلوبل سینټر د کار په طریقه بریفنګ ورکړی شو. ترهګرو مالی مرستو مخنیوي لپاره نړیوال سینټر د کردار نه هم شرکا خبر کړی شو. د سعودی عرب دارالحکومت ریاض کې عرب امریکن اسلامک سمیت جاری دی. اجلاس کې د پاکستان په شمول مختلف اسلامي ملکونو مشران شریک وو. امریکای صدر ډونالډ ټرمپ سلمان مشرانو ته خطاب کړی، ویلي دي چې سعودی عرب ته د مسلمانانو سره دوستۍ او محبت د جذبې تحت راغلی یم. ټرمپ ایران ته پیغام ورکړی چې امریکا به هر حال کې د خپل اتحادیانو دفاع کوي. عرب امریکن اسلامک سمیٹ د ریاض په کنگ عبدالعزیز ال سعود کنونشن سینٹر کې شوې ده. اجلاس کې 55 ملکونو مشران ناستو. اجلاس کې ٹرمپ او د عرب ملکونو مشرانو په یو شمیر علاقائی او عالمی چیلنجز باندې تبادله خیال هم کړی. د کانفرنس افتتاحی اجلاس ته وینا کې سعودي بادشاہ شاه سلمان ویل چې ریاض د مغرب سره خپل ملګرتیا نوره پراخه کول غواړي. د شاه سلمان بیان و چې ایران له خطې کې د غلبې خوب پرېښودل پکار دي. کانفرنس ته خپل خطاب کې اسلام مخالف بیانات لپاره مشهور ډونالډ ټرمپ وویل چې هغه سعودي عرب ته د مینې، دوستۍ او امن د جذبې تحت راغلی دی. ټرمپ د کانفرنس شاندار انعقاد باندې له شاه سلمان شکریا هم ادا کړه. Thank you. I would like to thank King Salman for his extraordinary words and the magnificent kingdom of Saudi Arabia for hosting today's summit. تقریر کې ډونالډ ټرمپ د دفاعي معاهدو، عرب ملکونو سره معاشي اړیکو او عسکري چیلنجز حواله سره هم خبرې وکړې. In our military that will protect the safety of our people and enhance the security of our wonderful friends and allies. خپل خطاب کې امریکای صدر د تهذیبي اقدارو د احترام هم ذکر وکړو. ویل چې امریکا به خپل طرز زندگی هرگز په نور معاشرو باندې نه ورتپی. I also promise that America will not seek to impose our way of life on others, but to outstretch our hands in the spirit of cooperation and trust. خطاب مسلمانانو حواله سره مثبت خبرې د ټرمپ هغه پخوانی بیانات او اقداماتو نه بیخي مختلف دي. د کوم له وجې چې مسلمانان په شدید تشویش کې مبتلا دي. د نږدې اتحادي ملک سعودي عرب دورې وروستو ډونالډ ټرمپ اسرائیل ته ځي، کوم چې د امریکې د ټولو نه غټ اتحادي او یو بل نږدې ملګری ملک دی. خارجه دفتر بیان نفیس زکریا ویلي چې پاکستان د هر قسمه ترهګرې مذمت کوي، باید چې ترهګرې سبب ګرځېدونکي وجوهات خاتمه دي وشي. دا یې هم ویلي چې د امریکې او عرب هیوادونو مشرانو غونډه کې نړۍ ته د اسلام مثبت شکل په ډاګه کېدو موقع میلاو شي. دا خبر نفیس زکریا سرکال ټی وی سره مرکې په وخت باندې کړې دي. د هغه وینا وه چې د اسلام په نوم غلطه پروپاګینډا روانه ده، حالانکه یو مذهب هم د ترهګرۍ د سخت دریځۍ درس نه دی ورکړې. د خارجه دفتر بیان دا هم ویل چې اسلام او امن، دوستی او مینې، محبت مذهب دی. دا چې ریاض خار کې د امریکې او عرب هیوادونو مشرانو غونډې سره به اسلام مثبت شکل رامخته کېدو موقع په لاس راشي. نفیس زکریا زیاته کړه چې پاکستان د بهرنۍ لاس وهنې له وجې د بد امنۍ ښکار دی او د غیر ملکي مداخلت نه نړۍ خبر کړې شوې ده. د یوې پوښتنې په جواب کې خارجه دفتر بیان وویل چې پاکستان د ترهګرۍ خلاف جنگ کې د نورو هیوادونو په نسبت زیاته تجربه لري. دا چې پایدار امن او استحکام لپاره دهشتګردۍ سبب ګرځېدونکي اسباب او وجوهات ختمول ضروري دي.
د سعودي عرب مهمه دوره مکمل کولو وروسته امریکای صدر ډونالډ ټرمپ د فلسطین او اسرائیل دوره شروع کړې ده. صدر ټرمپ د اسرائیل صدر او وزیر اعظم سره ملاقاتونو علاوه د فلسطین صدر محمود عباس سره هم لیده کاتو کوي. د اسرائیل سرخار طلب کې د رسیدو سمدستي وروسته صدر ټرمپ یروشلم ته تللی دی او اسرائیلي مشرانو سره یې ملاقاتونه کړي دي. امریکني صدر به د اسرائیل صدر سره ملاقات وروسته عیسایي او یهودي مذهبونو مقدس ځایونو ته ځي. وروسته به هغه د اسرائیل وزیر اعظم بنجامین نتنیاهو سره ملاقات هم کوي. صدر ټرمپ په سبا له فلسطین ویسټ بینک سیمې ته هم ځي او بیت لحم کې به فلسطینی صدر محمود عباس سره ملاقات کوي. امریکنۍ میډیا وایي چې فلسطین او اسرائیل شخړه د صدر ټرمپ د ایجنډې د ټولو مهمه برخه ده او د دورې مقصد د دواړو ډلو ترمنځ امن لوزنامې ته لار هوارول دي. پاکستان دیر د 15 کالو راهیسې د ترهګرۍ ښکار دی. ترهګرۍ له وجې د ملک سیلګرۍ ځایونه هم متاثره شوي دي. وفاقي وزیر اطلاعات مریم اورنګزیب وینا دای ویلي چې تیر څلور کالو کې ترهګرۍ کمی له وجې د سیلګرۍ ځایونو ته توجه ورکړې شوې ده. دا خبرې وفاقي وزیر اطلاعات مریم اورنګزیب اسلام آباد کې یوې دستورې ته خپله وینا کې کړې دي. مریم اورنګزیب وینا وه چې پاکستان د قدرتي وسایلو نه مالا مال دی، خو ولې بیا هم تیرو حکومتونو د ملک ترقۍ لپاره هیڅ ګام نه دی پورته کړی. مریم اورنګزیب وویل چې پاکستان د تیر 15 کالو راهیسې ترهګرۍ ښکار دی. تیر څلورو کالو کې ترهګرۍ پیښو کې ډېر کمی راغلی دی. مریم اورنګزیب زیاته کړه چې وفاقي حکومت تیر څلورو کالو کې د سیلګرۍ ځایونو ته ډېره توجه ورکړې ده، ولې چې سیلګرۍ د ملک په ترقۍ کې مهم کردار ادا کوي. وزیر اعلی خیبر پختونخوا پرویز خټک شانګلے بشام سیمه کې عوامي غونډې ته وینا کې په سیاسي پاټو ټکونه کړي ویلي دي چې تحریک انصاف په خیبر پختونخوا کې یو نظام جوړ کړي. وزیر اعلی صاحب د شانګلے د پاره د درون پیکیج اعلان هم کړي. تفصیل د خالد خان په دې رپورٹ کې. وزیر اعلی خیبر پختونخوا پرویز خټک د ضلع شانګلې په بشام سیمه کې یو عظیم شان عوامي غونډې ته وینا کړې ده. وزیر اعلی صاحب زیاته کړه چې پاکستان تحریک انصاف په خیبر پختونخوا کې یو نظام جوړ کړی دی. نن ادارې مضبوطې او صوبه د ترقۍ په لور روانه ده. په خیبر پختونخوا کې مثالی پولیس کار کوي. موږ سکولونه اسپتالونه به حل کړي. نن په سکولونو کې د استادانو کمی نشته او ماحول داسې چې د ماشومانو زړه بکې لګي. نن موږ د ډسپنسری نواله تر لوی اسپتال پورې د ډاکټرانو کمی ختم کړی دی او چې کم پاتې دی نو په نوي بجټ کې به دغه هم ختم کړی شي. وزیر اعلی صاحب زیاته کړه چې موږ صوبې نه سود نظام ختم کړی او د خپل دین دپاره مو لوی کار کړی او قرآن حکیم مو په نصاب کې شامل کړی دی. پیپل پارټۍ په اړه د وزیر اعلی صاحب وینا وه چې روټي کپڑا او مکان خو غریبو ته میلاو نه شو، ولې زرداری صاحب یې ارپتی کړو. جمعیت علماء اسلام په خپل 15 کاله حکومت کې د خیبر پختونخوا د پاره سکه د اسلام د پاره هم سندي کړي. عوامي نېشنل ګوند په خپل حکومت کې نوکریان په پیسو خرڅولې او بدلې به هم په پیسو باندې کولې. امیر مقام خو څه کولی نشي او که څه کولی شي نو د خیبر پختونخوا نه دې لوډ شیډنګ ختم کړي، ولې چې دی په وفاقي حکومت کې ناست دی. وزیر اعلی صاحب د شانګلې دپاره هم د یو ډیر لوی درون پیکیج اعلان وکړو چې پکې چې کیسر ته د تحصیل حیثیت میلاو شو، کاڼا ته پکې د سب تحصیل حیثیت میلاو شو، د بشام دپاره ډیگری کالج، بشام پریس کلب او د چکیسر روډ کولا وهلو غټولو او پخولو اعلان هم وکړو. وزیر اعلی صاحب د بشام هسپتال اپګریډیشن وکړو. دې سره د ضلع شانګلې ټیکنیکل کالج چې کم تیار شوی دی سخ کالی د کولا وهلو اعلان هم وکړو. وزیر اعلی صاحب د شانګلې پریس کلب دپاره د صحافیانو په وینا د 50 لک روپو اعلان هم وکړو. وزیر اعلی صاحب دا هم ویل چې شوکت یوسفزی باندې غلط الزامات لګیدلی وو او د ده سره زیاتې شوی دی. هم دا وجه ده چې د ده ټول کارونه به کیږي او د جون په میاشت کې به دی بیا د صوبایي کابینې حصه جوړولی شي. دې غونډې ته شوکت یوسفزی وزیر اعلی صاحب ته سپسنامه وړاندې کړه او د شانګلې د لرو برې مسایلې د وزیر اعلی صاحب مخې ته کیښوده چې وزیر اعلی صاحب د هغې منظوري ورکړه. دې غونډې ته محمد نواز خان د چکیسل تحصیل جوړولو مطالبه وکړه او وزیر اعلی صاحب د هغې هم منظوري ورکړه. دې غونډې ته زرګل ایم پی اے هم وینا وکړه. د کیمرامین صابر حسین شاه سره خالد خان، خیبر نیوز، بشام، ضلع شانګله.
د پښتونخوا ملي عوامي پارټي سینیئر نائب چیئرمین ستر مبارز سیاستدانو قومي مشر عبدالرحیم مندوخیل جنازې منځجو برفان کاسی سټیډیم کې ادا کړې شوې چې پکې د ژوند مختلفو طبقو سرتال کلونکو خلکو ګډین کړې. جوب نګورو ظفر اقبال دا رپورټ. عبدالرحیم مندوخیل د یو اتیا کال په عمر کې له دې فن دنیا څخه سترګې پټې کړې. د دوی د جنازې مونځ په عرفان کاسټیډیم ژوب کې ورکول شو. د جنازې مونځ له مخې یوه غټه دستوره وسوه. دستور ته د پښتونخوا ملي عوامي پارټي مرکزی چیرمن محمود خان اچغزی وویل کې په پښتون قام اوس هم یو موټی نسی نو دوی به خپل منزل ته ډیر په ګران رسیږي. زه به خلکو ته وایم چې دوی د موږ و مسجد ته ډبرې نه راولي، موږ به د بل د عبادت ځایونو ته هم ډبرې نه ورولو. زموږ وګړ د نړۍ ته دا وایو چې پښتون قام ته راګر نه دی. زموږ خاوره زموږ مور ده او موږ و هیڅ چاته د اختیار نه ورکو چې دوی دې زموږ خاور استعمال کړي. د نورو بیلابیلو سیاسي پارټیانو غړو هم و دستوري ته خپلې ویناوې وکړي. دوی د ارواشاد قومي وحدت د پښتون قام لپاره د خپل ژوند قرباني وستایلې. په خاصه توګه د افغان کونسل نماینده حاصل خان نیازی، افغان چیف ایگزیکټیو ډاکټر عبدالله عبدالله او د افغان صدر اشرف غنی ریری تازیتی پیغام هم ورکړي. لدی پرته افغان صدر حمید کرزی او جمعیت علماء اسلام مرکزی امیر مولانا فضل الرحمن هم د ټلیفون له لارې خپل تیازت ور وړاندې کړي. کیمرہ ټیم سره ظفر اقبال خټک، خیبر نیوز، جوب. سوات بری کوٹ کے دا گریٹ سٹیشن پرانستا مسلم لیگ نون صوبائی صدر و مشیر وزیر اعظم انجینئر امیر مقام و پاکستان تحریک انصاف صوبائی اسمبلی غڑی ڈاکٹر امجد پشریکہ کڑے چرتا چی نون او جنون دا یوبل خلاف شدید نارے ہم وحلے. سوات کے بڑنبی زل دا مسلم لیگ نون صوبائی صدر انجینئر امیر مقام اور پاکستان تحریک انصاف صوبائی اسمبلی غڑی دا بری کوٹ گریٹ سٹیشن پرانستا پشریکہ اکڑا چرتا چی نون او جنون دا یوبل خلاف شدید نارے لگولے ولی دا پولیس و باری نفری پا مداخلت دستورت دا تصادم نا بچوا. ورستو دستوری تر مسلم لیگ نون صوبائی صدر انجینئر امیر مقام چکل دستوری تا وینا شروع کرا نو دوڑان دینا موجود دا عوامی نیشنل پارٹی کارکنان دا حقوی مقامی قیادت تا تقریر موقع نور کولا ولی مشتعل شول او بیا کارکنانو یو بلبانی کرسو بانی بیشتل شروع کرل. دکمی پوجه چی دستوری ماحول خراب شو طول جلسه دا بد نظمه اخکار شوا. مجبورن دا وزیر اعظم مشیر انجینئر امیر مقام خپل تقریر پا نیمه که پری خودو او جلسه گانا واپس روان شو. یاد دویچی یو رز روان ده هم پاکستان تحریک انصاف بریکوٹ گریٹ سٹیشن دا پرانستے لپارا احتجاجی مظاہرہ کڑو صوبائی اسمبلی غڑی ڈاکٹر امجد چکل دغ گریٹ سٹیشن پرانستا کولا نو مسلم لیگ نون او پاکستان تحریک انصاف کارکنانو یو بل تو مخامخ شول او تصادم نہ بچ کے دو لپارا نو مسلم لیگ نون ضلع ناظم دا تحریک انصاف قیادت سر لاس لکھیا و معاہدہ کڑے وا چ دغ گریٹ سٹیشن پرانستا پر شریکہ کولی شی د کمی رستو چ تحریک انصاف مشتعل کارکنان پر پر امن طور باندے مشتعل شول. قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد کے دو تنظیموں ترمیز انخط اثرات اس ہم پر نظر راضی ہاسٹلوں پر وڈ زور خالی کرے شول لرے لرے علاقوں طالب علمان وائی چی نہ پوہی گو واپس کورون تا لاٹ شکنا دل تزان لدہ پاتے کے دو بندوبست اکڑو ولی چی امتحانات یہ ہم پر سردی گور پدے حق لشفاق بنگش دا رپورٹ. قید اعظم یونیورسٹی اسلام آباد کے 13 ورس دو ڈلو تر میں سخت نہ خط شوی چپا کے گنش میں تلیل مان سخت جوبل شوی بلخوا انتظامیہ ٹولا یونیورسٹی بند کری دا او زور زبردست سرا ٹول اسٹلی ہم خلی کول شروع کری دی زیترہ تلیل مان دا لری لری علاقو سرا تعلق لری چو تلو کے ورطا سخت مشکلات را مخت شوی دلتا دیکھو اس حسلان بند کلو بجلیم بند کلا او بیم بند کلے نو دا ٹول الکوان زی منگم وزو یوسو کوٹل لزی یوسو کراچی لزی مونگ چیزو کوٹل تقریباً 16 hours لگے گی نو دا ٹول اسٹوڈنٹس پہ سفر کبھی دا یو گروپ دا پارا یا دا دو گروپ دا پارا دی دن دی اسٹینڈ واکس دی یونیورسٹی آف کلا اور ٹول اسٹوڈنٹس سفر کی گی یو چاند تھا پوس نہ کڑے پہ مجھ باندھی مجھ پتا غدلی چل دی زی نزو چیر بلاٹس انتظامیہ دیا مجھ تو بندوبست ہو کیا دیو زیرا ہو کیا دیو چمرا لو کی یو شائن استا تبیل مان وائی چی دغا مسئلہ دمرا لویا نوا چی سمرت رے انتظامیہ ناہلے الاوجی جوڑا شوا نو کم زمان دے یونیورسٹی چی کم ایڈمنسٹریشن دے اگا پا دے کی خرول نا دا کئی
فار ایگزامپل زمنګ کوم وی سی هغه کاردار چې د مسلې د خو په ټایم باندې پته لګیدلی و د من دو من مش دو مش تشوي او د مسلې ورته پته لګیدلی لیکن هغه په خپل رول ادا نه کو او د انستی انتظامیا په دې کې هیڅ رول ش رول نه پلی کړی د دې بغیر چې کسان د هاسټل نه وباسلو کسان وزیم د کوټ نه یم نور کسان دي د کوټ یغه بچرته لاړ شي نور کسان دي د افغانستان وسیدونکو چې کوم افغانستان وسیدونکو د پښتانه دي د ګلګیت وسیدونکو دي نور د پنجاب خپل چلیر لید کوم علاقې غدي هغه بچیر لاړ شي د افتی د پاره طالبان وای چې دغه مسلې سره زموږ تعلیم هم سخت متاثر شوی دی او بلخوا یونیورسيټي انتظامیه سره پولیس هم څه قسم معلومات ورکول کې میډیا مخته ناراضي قیدی اعظم یونیورسٹی طالب علمان اس سخت پر مشکلات کی دی یو خوا کا اغے لر لرو سفرو جو گن دی خو بل طرف تا دغه تعلیم هم سفر کی گی بل طرف تا دغه وڑے مسئلے حل کولو سرا د انتظامیہ سرا اس حل نشتا او انتظامیہ میڈیا نا هم ڈڑ کوی کیمرامین ریاست علی سانی سرا اشفاق بنگش خیبر نیوز قیدی اعظم یونیورسٹی اسلام آباد د ملکنډ کریز د سیمه په لای کې غیر اعلانیه لوډ شیډنګ دورانیه دویش کینټو ته رسیدلې چې لکه بلې د سیمې اولس او په خاصه توګه زمینداران د ډیر سخت ستونزو سره مخ دي په دې حواله تفصیل ګور عمران زریا په دې رپورت کې دا ملکن غریزا او خیرازا سیما پلای دا قدرتی خکولا او خوگو مالتو لکبلا پا گرد ننائی کی وزانگڑ ایسیت او شناخت لری دا دی زی دا خلکو محاش پا کر کرونده پوری اڑا لری خوولی پا دی سیما کی دا بیجلی لوڈشیڈنگ کی انتہائی زیادوالی راغلی چی پا مجموعی توگا دویش گنٹو تا رسیدلی دی دا کمی لکبلا چی دا مالتو شلطالانو او نورو میو باغونا پا وچی دو دی زکا چی دا باغونا دا بخورنا محروم دی او زمیدار خلق دا کروڑون روپو تاوان سر مخ دی پا دی لڑکی ولوی جرگا وشوا چی پا کی زمیدار د سیاسی گوندونو مشرانو او د خواوشا د درونه راغلو مشرانو ګډون وکړو او په دې سیمه کې د ناروا لوډ شیډنګ په کلکو ټکو غندنه وکړه جرګې ته مشرانو کفایت الله عبد القادر عنایت الله سلطان محمد مولانا کفایت الله او اجمل خان په خپل وینا کې دا هم ویل چې د یونین کونسل په لینا د وابډا محکمې ته سل په سل ریکوري کیږي خو ولی بیا هم 20 غنټې لوډ شیډنګ د حیرانتیا خبره ده دوی زیاته کړه چې دا سیمه د ترهاګرۍ او زلزلو نه هم متاثره ده خو حکومتي چارواکو د اړخته چری هم پام نه دی راګرځولی چې لکه بلې مقامی خلک د ترقۍ په دې دور کې د پسماندګۍ ښکار دي مونږ دا کما نقصان چې کیږي رنګ باغونه دغه میوې دغه فصلونه هغه ټول وچ شو په کروڑو روپې د دې لوډ شیډنګ په وجه باندې زمونږ نقصان کیږي او دلته څنګه سره بل څه ذریعہ معاش نشته دي په دې وخت کې د ډېر سخت ګرمۍ سره دا علاقه مخامخ ده نو مونږ د دې سکولونو لپاره او رستورانتانو د بهترین مصرف لپاره د بجلی دا بحال کولو دا یقینی کولو انتهایی ضروری او ردی مطالبه کوم جی اول کنزومر رائټ ته پکور کې ماشومان دي زنانه دي بیماران دي اگې ته بجلی اویلیبل نه ده بل پاکستان زری ملک ته او پاکستان دا پلی چې کم نه ده صرف باغونه باندې آباد ده نو د دې ژه باغونه وڅو یو غنټه بجلی به راتلا او هغه هم په وقفو کې راتلا د جرګې شریکو د دې سیمې په ایمینه او ایم پی ای هم تورونه ولګول او زیات اکړه چې د انتخاباتو سلورو کالو تیرېدو باوجود یې د پلای سیمې یو مسله هم حل کړی نه ده د چیراټ نه تر پلای او بازدری پوری سړک اوس هم د پخوانی کندراتو یاد تازه کوي د سیمې مشرانو په دې خبره زور ورکړو چې چری وابډا د ظلم دا لړۍ بند نه کړه نو د پلای تمام ملزبا د ملکن په جرنیلی سړک پر لټ وهي او د خپل معاشي عقد حاصلولو لپاره به د هیڅ قسمه قربانې نه ډډه و نه کړي عمران زریاب خیبر نیوز پلای ضلع ملکنڈ پلئی کے کرشنگ پلانٹس لخوا ماحول تر رسیدون کے نقصان اس تیو عام تباہ شکل اختیار کرو علاقہ کے روڑو او د شگو د طوفان شکل اختیار کرے ہر طرف تک گرد و غبار لوجے خوشا علاقوں خلق د مختلف بیماریاں اخکار شوی دی دا مناظر کم چې تاسو په خپل سکرین ګورئ نه خو دن یعنی لړه دا او نه د دماکې نه پس کوم صورت حال او بیا نه په صحرا کې د زل بلکې دا شګي او روړې دراصل د پلای کیمپ علاقې صورت حال دی چرته چې کرشنګ پلانټونو والا بغیر د حفاظتي اقداماتو کرشنګ کوي د کرشنګ پلانټونو مالکان دومره هم زحمت نه کوي چې صرف د اوبو ټینکر وګرځوي او دوړه ختم کړي په دې صورت حال باندې مقامی انتظامیه هم سترګې پټی کړي د کم لوج چې د خواوشاه علاقو خلک او په سړک سفر کوونکي مسافر د شدید مشکلاتو سره مخ دي مقامی خلک وایي چې دا کرشنګ ماشینونه د پلاینا د درګې په لوی لار لګیدلی او روزانه لدغې ځای نه په سونو گاډي تیریږي چې سو وخت هم سغټه پیخه مخې ته راتلی شي
او بل دا چې دا دوړه هم له دغې ځای تیریدونکو خلکو لپاره د بیمارو سبب هم ګرځي. کیپیٹل سٹی پولیس آفیسر طاہر خان په عوامي شکایاتو د کرپشن په تور کې دوه ایس ایچ اوز په شمول دیارلس پولیس اهلکاران معطل کول نه پس په فوري توګه لائن ته حاضري کولو احکامات جاری کړي دي. پیښور سی سی پی او طاہر خان بار بار عوامي شکایات ملاوېدو نه پس دیارلس پولیس اهلکاران معطل کړي دي. معطل کړي شوي کسانو کې ایس ایچ او حیات آباد انسپکټر سردار حسین، ایس ایچ او مترا اعجاز خانو علاوه د سب انسپکټر نظیف خان، سب انسپکټر نه علاوه نه نور کسان شامل دي. د سی سی پی او دفتر نه جاری شوی بیان تر مخه معطل کړي شوی کسانو ته روزانه کارکردګۍ رپورٹ جمع کولو او خپل کارکردګۍ کې بهتري راوستو لپاره اخري وارننګ نوټس هم ورکړی شوی. یاد دي چې روانه میاشت کې تر اوسه پورې مختلف تانو او چوکیانو کې دویش پولیس اهلکاران معطل کړي شوی دي. معطل شوی کسانو کې زیاتره د کرپشن په تور کې چارج کړي شوی دي. پیښور یونیورسٹی کے ضلع حکومت طالب علمان و دپار پر قدرتی آفاتوں کے حفاظتی اقدامات و موسمیات و تبدیلی حوالے سر دو رزنے ورکشاپ جو کڑیو چپکی طالب علمان تر ڈیر گٹور ور معلومات تر لاس شول پدے حقل رپورٹ جوڑ کڑے زمو ہمکار رشید افاق. هر څوک په خبر کې ځنې خلک په ډیسی آفیس او د هغوی په کارکردګۍ نیوکې کوي، ولې دا یو حقیقت دی چې په اکثره شعبو کې د ډیسی آفیس د چارواکو کارکردګۍ ځانګړې او مثالی ده. په خصوصي توګه د نجاست تجاوزاتو په آپریشنو کې پیښور یو ځل بیا د خپل عظمت رفت په طرف تک شروع کړی دی. دغه شان دوی وخت په وخت د مختلفو ستونزو حوالې سره په اولس کې د آگاهي مهمونه هم شروع کوي، لکه څنګه چې دوه ورځنی ورکشاپ د پیښور د یونیورسټۍ د طالب علمانو دپاره شروع کړی و، کوم کې چې طالب علمانو ته په قدرتي آفاتو کې د حفاظتي اقداماتو او موسمیاتي تبدیلۍ حوالې سره د لیکچر تبیه کړه شوې وه. د پیښور ڈی سی ثاقب رضا اسلم خیبر نیوز تا د ورکشاپ حوالے سرا دا سے تفصیل راکڑو. بیسیکلی یہ ڈیزاسٹر پریپیئرنس ہے کہ یوتھ کو کسی زمانے میں سکاؤٹس اور باقی کی ٹریننگ دی جاتی تھی، لیکن ہمارے پاس ہاں وہ کیپیسٹی نہیں تھی کہ ڈیزاسٹر کی صورت میں ارتھ کوئک خدا نہ خواستہ آ جائے یا کوئی میجر ایکسیڈنٹ ہو جائے یا سیلاب آ جائے تو کس طرح لوگوں کی مدد کرنی ہے. اگر آپ کے پاس تھوڑا سا بھی ٹیکنیکل نو آؤ تو آپ ٹائم بچا سکتے ہیں اور بہت سی قیمتی جانیں بچا سکتے ہیں. بل طرف سے پیښور یونیورسٹی طالب علمان وائی چدا سے ورکشاپونه د دوی د پاره همیشه ډیر ګټاور ثابت شوی دی. یہ جو ورکشاپ ارینج کی گئی ہے اس میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ ایک ڈیزاسٹر یا قدرتی آفت اگر آ جاتی ہے تو اس سے کیسے بچایا جائے، کس طرح اپنی جان کو اور دوسرے کی جانوں کو محفوظ کیا جائے. دا ډیر زیات انفارمیٹیو ورکشاپ ہو دے ورکشاپ کی مونږ ته ډیر سیزونو پتہ ولګی دا چاغي د مونږ خبر نه واقف نو نو پدې کې موږ د موسمیات واره کې حالات واره کې کم لکه نه سبا ډېر زیات غټه ایشو ده. ګلوبل وارمنګ ډېر زیات سوا شوی، دغه موسم ډېر زیات چینج کیږي، هغه واره کې موږ ډېر زیات معلومات راکړل شو. په ورکشاپ کې د پیښور ډي سي مشر میلماو او کوم طالب علمانو چې په ورکشاپ کې برخه اخستې وه هغوی ته سرټیفیکیټس هم ورکړل. د پیښور ډي سي په خپله وینا کې وویل چې ضلعي حکومت د عوام دپاره دی او په هر دوک او درد کې به اولس د ټولو نه مخکې ضلعي حکومت د ځان سره نږدې محسوسوي. قدرتي آفاتو ته بند تړل همیشه انساني کمزوري شمارلی کیږي، ولې مناسب ګامونه اخیستل دا نقصانات کمولی شي. د کیمرامین عبدالرحمن سره رشید افاق، خیبر نیوز، پیښور. خیبر جنسی باڑا تحصیل قوم زخ خیلا پیښور خیبر جنسی سرحدی علاقہ فرنٹیر روڈ اسی دن کی دوانا ارون نور عالم اور ندیم را روان کال تیر میاشت پینزویشت منیٹا اوبو کے مڑ شویو تردی دما دی خاندان سر سکس مامرستا ندکڑ شوی. نور تفصیل گورو محمد فاروق افریدی پدے رپورٹ کے. جنسی د قوم زخه خیل سره تعلق لرونکي هغه کورنۍ چې د دغه ناکله دوی جنوزې د دوو ورونو اوتلې نو په دا علاقه کې هر طرف لسترګې د اوښکو ډکې وي. او دا خونه چې کله ورونه شوله نو د ورونو دونه مخکې په دا علاقه کې چې کومه کنده وه او دغه علاقه مې اوبه راغلې وې د روډ د جوړېدو دپاره دا نه چې کوم میټیریل تلی و نو د دغو میټیریل دپاره د علاقې خلکو احتجاج هم کړی و د ټیکادارانو نه او د حکومت چې کوم په هغه وخت
وخت کې چارواکي و دغه له یوه مطالبه وکړي او وی وی چې دا د مونږ د الوکی چې کومه د فرنټیر روډ او کومه د پېښور سرحدي الوکالو په دابون د مونږ سورو څو خو دغه الوکی له یو ولمارو غلا او چې هغه دغه اوبو له پرېوتلو او د دغې سیمې چې کوم دوه ځوانان چې د یو عمر و تلس کوله د بل عمر شل کوله وو هغو پسې ور ودانګل او د خپلو سارونو بازي په بندې هار کړله خو دغه کس بد شولو خو هغه دوه ورونه چې کله مړه شول نو د دغه مور پلور په دا دوران باندې بې هوشه کېدل خو تر اوسه پیرې کا گورنر خیبر پختونخوا دی کا فاټا سیکټر ته پولیټیکل ایجنټ اراکین پارلیمنت نه الوه دغه سیمې چې کم د کولنه جنوزې وتلې نو دا د اشتیاق ورمړو د شفرمان سره هم د لوکارو درومي خو نه صوبایي حکومت او نه مرکزي حکومت دغه سره هیڅ قسم رسته او تعاون و نه کړلو څو ورځو تیرې دو باوجود دغه کورانیلا اوس هم د غمروزې په توګه باندې خلک داولر او درومي او دغه سیمې چې کم خلک دي دغه دوه ورونو قبر لا هم درومي د وګونې هم می تکوي خو د الوکي خلکو دا اوویل چې کا صوبایي حکومت او کا گورنر خیبر پختونخوا دی هغه لا په کور دي چې هغه دومره سترګې نه پټوي چې دوه کم درد او تکلیف رسېدلې دغه والدین الوکي ځای خلک سیاسي سماجی فلاحي تنظیمونو دا مطالبه وکړه چې د دوه کم غیږی کې خولي شوی دي حکومت لا په کور دي چې دوسر په مکمله توګه باندې مرسته او تعاون جاری وسوتی او چې کم صوبایي حکومت ته نو له هم په کور دي چې دغه خونه لا ورشي او دوه چې کم قانوني او آئینی حق جوړیږي هغه هم ادا کړل شي خو تر اوسه پر دوله چا د لاسې خبره هم نه کړه دوه چې کم غیږی کې خولي شوی دوه چې کم سترګې د اوخو ډاکې شولې او دوه کورونو نه چې کم جنوزې او وتلې نو کده الیکشن په دوران باندې شي نو خلک خو د ورته غختو د پر درومي خو کله دغه کورونو نه جنوزې وځي نو بیا صوبایي قائدین دومره تکلیف هم نشي کولای چې دوه په غم راځي کې شریک شي کیمرمن وقار افریدی سره محمد فاروق افریدی خیبر نیوز باڑا خیبر ایجنسی د آی سی سی چیمپئنز ٹرافی نو وړاندې پاکستان ټیم لپاره زوردار جړکا د کامی ټیم میډل آرډر بیٹسمین عمر اکمل تیر ورځ فټنس ټیسټ کې ناکام شو دی امکان دی چې هغه وطن ته واپس راولیږي د پاکستان کرکټ بورډ تصدیق مطابق میډل آرډر بیٹسمین عمر اکمل نو یو بیا ری بیا ټیسټ فټنس برقرار ساتلو کې ناکام شو دی امکان یې څرګند کړی چې عمر اکمل ملک ته واپس راولیږي یاد دی چې د نو وړاندې هم د ویسټ انډیز دورې لپاره پی سی بی د عمر اکمل فٹنس ٹیسٹ ناکام گرزبلو هغه د ویسٹ انڈیز دورے نه بهر کړو بلخوا میڈل آرڈر بیٹسمین عمر اکمل د پی سی بی دغه داور رد کړي ویلې دي چې ټیم انتظامی بے ځای تورن لګوي او د خپل ځان سره د ټیم انتظامی لخوا نه انصافی گرزولې شوی عمر اکمل دا ویلې دي چې هر قسم کرکټ فارمیټ لپاره فټ یم او دا چې ټیم انتظامی صرف او صرف بے ځای تورن لګوي پاڑی چنار کے امن سپورٹس منوم باندې د لوبو ټورنمنت سر ته رسیدلې چې پکې د فاټا او کے پی کے لوبغاړو برخه خسته د حواله سر تفصیل ګورو د رشید خان په دې رپورٹ کې قبائلی سیمی پاڑی چنار کې تیرې وی میاشتنا د امن سپورٹس ګالا په نوم د مختلفو لوبو ټورنمنت شروع شو چې پکې د پاټا او کے پی کے مختلفو برخو سره تعلق لرونکو 2000 نه زیاتو لوبغاړو برخه واخیسته سیول سټیډیم پاڑی چنار کې د فوټبال پینل میچ د ډیر اسماعیل خان او کے پی کے پولیس ترمنځ وشو چې پکې ډیر اسماعیل خان د فوټبال پینل میچ ٹرافی په خپلې نامې کړه د میچ لیدو لپاره د کورمی جن سیس را تعلق لرونکو ګڼ شمیر خلکو ګډون وکړو په دغه موقع لوبغاړو اویل چې دوی د کورمی جن سیس پاره چنار ته پورا تلو باندې ډیر خوشاله دي او دا قسمه لوبې د امنیت وزا نور هم سیوا کیږي فاټا ټورنمنټ او د کې کې پی کې ټیمونو نامو ډیر اسماعیل خان او هر جن سیس والا ټیم دي کې او ډیر زبردست ټورنمنټ وشو چې هغه مانځه دي ټورنمنټ مانځه او کے پی کے پشاور او ڈیر اسماعیل خان پینل وشو او دا مو ما تا فیل کو چې مو ته دا ش ټورنمنٹ یو کی دسر د مو امن ډیر زیات خکیږي اور ہم یہاں پہ فٹ بال ٹورنامنٹ کے لیے آئے تھے ہم ریلی ہمیں بہت مزہ آیا یہاں کے بڑے کوآپریٹو قسم کے لوگ ہیں یہاں کا علاقہ یہاں کی آب و ہوا موسم ہم نے ریلی بہت انجوائے کیا اور آج ہم نے فائنل جیت کے جو ہمیں خوشی ملی ہے انشاءاللہ ہم آئندہ بھی یہاں آنے کی کوشش کریں گے اور ضرور یہاں تشریف لائیں گے دش ہے ٹورنامنٹ بور بور پکور دے کی گی صدا خلق ملے پر امن وقت ملے تیری گی جس حالات یاخ کی گی اور حکومت ادا پکور دے جیسے ٹورنامنٹ دیر متا کی گئی
د فائنل میچ په موقع اډیشنل پولیټیکل ایجنټ نصر الله خان کلاړیانو باندې انعامونه وښکړل. پولیټیکل انتظامیه وای چې باخر نه راغلي کلاړیانو ته هر قسمه سہولتونه ورکړی شي. هم دغه شان پراتلونکو کې به هم دغه قسمه دملو په مقابله جوړولې شي. کیمرامین اختصام سره رشید خان، خبر نیوز، پارا چنار، کرم ایجنسی. موسمیات محکمہ راتوں کی دولس گھنٹوں کے خیبر پختونخوا پر شمول دملک زینے برخو کے تیز ہوا گانوں پڑک پڑک سرد باران امکان سرگند کرے ولی زیادہ تر سیموں کے با موسم وچ اور خشک بھی. موسمیات محکمہ لخوا جاری شوئے بیان کے ویلی شویر سے راتوں کی دولس گھنٹوں کے ملکنڈ، ہزارہ، پیخور، کوہاٹ، اسلام آباد، پنڈئی، گجراوالہ، لاہور، فاٹا، گلگت بلتستان اور کشمیر پر زینے زینوں کے تیز ہوا گانوں اور پڑک پڑک سرا باران امکان دے. محکمہ وائی چی مرک زیادتر برخو کے با موسم گرم او وچوی. دا اتر دے دما مهم خبرونا. دا نور خبرونا اپڈیٹس لپارگورے خیبر نیوز ڈاٹ ٹی وی. دا لحپامان.